که چی لبیک لگه نه انتی ٹیم بابو لگو رقم تازه دی چی و لگو نه تیو لگو چی لگه چی تسرنی هزه و لیویک بلار سو دا خوده تا موتر هم راقه دیمه موتر هم راقه کینه ما سره پا کینه You have your car تخبر لاری گوره کنه جده بی سایب اسم خبر نیست همون کار درو No I was like مایل ما سره پا کینه خلکن تخبر گاری که پا کینه استی بیا بیشی فکر میکنم جای نیست دا کسان سنگی کتو کدی موتر نه بیا از مار از مارا بیشی مارا بیشی از مارا بیشی بین یه بیشی خی نکی که نکی نال دا آه نو هی تینک دا واز مای اول لایدینگ سو هی سیل دا دا بان اوز نو ام ای واز جست کیدینگ ویت هیم But he thinks that's my real account. Aha. No, not the mall. Hey, where the cat is? Who? Agat Allah Delta zo? Rush ko? Rush towards zo? Ah, the bar is okay. What Delta na waqta shu? That's the name game. Let's shu. Power plane. Power plane. Let's go to the power. وکمه که سو گوار کتا شوی والا چیز مونگا خیر نشتا نارا ازا دوی نیست افغان جلیبی ده غاق نکی ازا تو خوشم پا آغا که گیم کمی تا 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 داری تل غزرت نشتا زمونگا داری تل او ایزا من سکو نا گوشه که نا گوشه زما تر ټوپ کلاس کې راغی ست دې غنیان امرا ولا چې برابر او خو خیر نو زړم خېجه ما درور لاره پرې لاره پرې دې لاره پرې دې ورته څنګه آ څه ورته خاندان دی ویلې ولا لاره پرې دې لاره پرې دې راغلم ما مغه نه ته ما کنه زه دې هر دې دل لازم ما باندې نو وخت دې اگزیکټلی وو پاکستانی فانی Oh shit, ma, I got the AC. Oh, guys, what happened? Ma, wait, Lara, pray, Lara, pray. No, ma, Lara, pray. What are you talking about? Is Mark? No, Halka, go next. No. The Gamasta. The Gamasta. ما دختره چگی چگی ما رنم ما تا پاسی کم نه نیست خیا چی وای وای نمبر بودی نمبر غواری دی سانگ دکنا نه نه سانگ ایت سو نایس سانگ بات ای لف دری سانگ زمان دی خوخی کی سانگ بات ای کن نیتی هم چی مینه مینه تخرات لازم دی نخوخی کی نداری تا چی مرا راضی بات ما نمیفهمو خو وی ما تو پختو کیلی مرا راضی ما مرا با ما میایا نه ما میایا نه ما میتونم گپ بزنم باز نمیتونم دوست یو شای برای نه گپ نمیزنم گپ میفهمم خو گپ نمیزنم چی دست گرده ورده وی یعنی پی پایی گم خو لیکن خبری نکیگی دا خبری که ورنسی کنه ورن پیگی نو پایی like seriously چی پی پایی گم من نسنگ خبری کما زور تایم چی خبری نشم کالی خو پایی گم پی یعنی چی سوک چی شی وی آها دیسی دا وی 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 ریڈ زون دا بی کارفو Let's go. Other rush go, no bust. Let's go. Razi, see. Zabia came to player, I'm on Mata Kasan Gargard Mani Migi. Yeah, yeah. Tata won. A halal hack to come in. Exactly. Offer a halal hack.
کسان ته شو دا کسان به وای چې انډیواله افغان جلابي تیاره ده پکې ازه نور دا سیاسې راګډ شي پکې پښتانه بیا زما ویډیو به بیا جوړه شوي اوس دلته چې پښتانه راشي چې زما تیاره راشي نو هغوی بیا چې ما چې وغځئ نو رانه ویډیو جوړه کړي بیا یوټیوب کې نه ټیکټاک کې واچوي چې ما غدا وغځم ډېر لږ سکنجرانه چې کله مې یوټیوب ته لاړ شم نو هېڅ هغه منشن منشن ته چې ورسې دونه ډېرو چې ګورم کله چا غځولې مړ کړی یم سکنجرانه ویډیوګانې تشته جوړه نه کنجرانو ویډیوګانې مو جوړوي چې کله کیلې کوه تاسې مړ کولې بیا ویډیوګانې جوړوي چې موږ یې مړ کړو چې ویډیو ته جوړ کړو د دوی زړه کې زور نه خو وایي هغوی قسمه زړه کې زور ده رښتیا وایي چې ویډیو جوړه یو دوی وایي شاله موږ چې یعنې ټیک ټاکر یا یوټیوبر څوک مې کنه دوی وایي شاله د خیکران دي پروګان دي خبر نه یم لږ بټن بل څوک شاله او لم دا موږ ګمړې یو اندس دا وای ښه زه خپل راغلم ما نفر چې شوی والي کې پرو پلیار اومد دیګه میدان کې نه ول فلانه ول اول دې وشتل وا دا از نېچرل یعنی کله تمړ کله زمړ دا بس هغه کې او بس زه همیشه لایف ته زما کنه دا ظالمان راس یوال ما ولي ا سره سره په ګرد راګر دی درې او زه دې دې ګیم غواړم نو وایته ته مونږ د څه کسان ته چې کله م لایف ته راځي کنه اول نه پلان لګا جوړو اول نه پلان لګا جوړو او سګ بوزي ځان سره کنه یعنی مثلا اوس رند ته همیشه رندم کې هوبنه ده کنه نه سو اول نه کسان ډیسایډ کوم ورته موږ دونه پوری لایف کوم او مستر اوسېږي او بس چې نو سګنه وی سګریټ کوي هغه ته چې سګنه وی سګرازي بس سر ټایم دې پاره هغه کېږي چې کله هغه دې واپس راځي یعنی او یو ټایم جوړ کیته وای خبر ده او کله کله دوستان دې لایف نمبر اوله ما او ځکه ما نه ما شروع کړی ده کنه خو کسان دې راځي ګوري نور تا دا مې شروع کړی ده وزم دا ټیک ټاک کې کله کله شیرو نه وایم کنه د غل لپاره دې مور ستار دې کله نه پټ کوم څنګه دې څه دې کانسر بچي چې تا وې دا کانسر بچي چې تا وې هنه سره کال ده کنجر کنجر خیا بل انا پټ نکی پټ کده نه نو نو وګاره راځه دې خورا شر ویل دي سم ډیر دي ودل سم ډیر دل ترته وای بل دي یعنی ما سره سکوپ نه سی ولم صاحب کوم سکوپ درم او درم سکوپ درم 3x یو نیډ 3x غواړی نه زه درم زه دې درم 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 what do you want چې غواړی چې 3x نه ما سیمه وسم ما فکر کوم ما سره بنوي ما سره وو دا فرد دلته راغی ښه فکر مې دواړه ځان مانه مان ته بوکا کړل دا خبره دواړه دی وشت نو دواړه مې بوکا کړل بوکا دواړه بوکا شو آ یو د خدای ته بوکا دوا بوتان بوکا کړل به شکه دی یو بوډ بوکا شو واسه فکه اوس اته کې څه څه مونږ اوس بوکا نه کی دلته کیمپران دې ځان غړ غړ سنک جوړ کړی ټول کې شبچ او دا زاده مانه چې پریخې نه دي دغه کې آی ثینک اول رایټ دی هون مړې دي او ټو مړې دي
بشک بشک ودي په څنګه خوشاله شي ولا مونږه افغان جلبي وشترو اله کرپ کرپ ته دلته کم کم هلغه بیچاره ویده شو نقد یې وشته تا بس ریل اور بورد او ریل بورد خو ځان یې خطا کړ I'm going to go to the house. I think there's a bit of a pass. I'm going to go to the house. I'm going to go to the garden. Chicken dinner. Yay.
ښه دوستانو، امیدوارم چې تاسو دا لوبه تاسو خوښ شوې وي. او دا اولین ویډیو وه د ما او افغانجلبي سیالي بیک ته داړو، او امیدوارم تاسو خوښ شوې وي. سو افغانجلبي، وسط سیاره سوی شو ورته وایي، ښایسته ګیم وشو، ډېر ښایسته زبردست ګیم وشو. نور او افغانجلبي کسان ډېر دا بوکه کړل و کنه مونږ ټایم نه و د بوکه چې دا لګول دی شیطان یې کو نه دا بیچاره به همیشه شاشه ته کې ما ویل یو ځل خو بوکه شي ختم دا ورته بوکه مو وای دا اعصاب خرابې ګسې اها ګور خراب شو بیا دا خره آرام آرام را هیڅ مشکل نه تا بوکه نو نه وي چی ګور زما لاټه ته ګور ها مری ګه ګور ها چیکي چیکي خپل لکه یو خوري خپل لکه یو خوري لکه دې من لاندې د څخلتې نه ورځي. او ولې هغه کیوټ ده، هغه ډېر کیوټ ده ولله. چی او دام کیوټ ده، خدا ډېر شور نه کوي، دغه ډېر شور کوي، دماغ خراب ده. احتیاط سړي ډېر چیغې دي. بوکا هم تا وته او دا مړ ریډیم کو بیا. دا کنه ما خپلم دا بوکنه غوښته، ما بل غوښته. اس توکل ولینې کې دا بوکه راوته وای خطا تر وته بوکه غونډ تر وته. او کنه دا دبل بوکه ستا بوکه د زما خود زما د غي ګنن بوبو دی زما بوبو دی. نه نه ما بوکه د پاریخ د ډیر خبرې کوي. بوکه شیر ته وای بوکه زخره خره خره لا بس مشکنه سبوکا زان غلای کو بس خبر ډیر مکه واسي. خیا خیا افغان جرابه خوشاله سم، خوشاله سم. ایمان شهزاد شهزاد زم خوشاله سم، ام چنه ډیر خوشاله سم. چې میکول کنن زبتان پخت اتمان حتمان ولینا ولینا موږ په خدمت کې اوس د لاسم سواسه کېدل از کوم اکثر کولینا. اس مننه یار، خدای پامان، ښه وخت وړمه. خدای پامان، بای بای، بای بای، خدای پامان، خدای پامان، خدای پامان.